د لوی سختن تالا په پاک او سپیسلی نامه زمونږ درس په کنټرول پنل کې وو او تیره ورځ مونږه په اډمنستریټیو ټولز باندې خبرې کړې وې چې څنګه کولای شو مونږه یوزر جوړ کړو، ګروپ جوړ کړو، یوزر ډیلیټ کړو، پاسورډ ته ورکړو، پاسورډ یې ختم کړو. نن په آټو پلے او بیټ لاکر ډرایو انکرپشن باندې خبرې کوو. آٹو پلے دی دپاره استعمالیږي کہ تاسو پام کړی دا فلش دی، دا زه کمپیوټر سره وصل کوم. کله چې دا زه کمپیوټر سره وصل کوم، بعضی وخت کې ګور دا اوساس خپل ولید خپل په سر باندې خلاص شو. نو دا فلش کېدای شي زه دفتر کې استعمال کوم، او دې فلش کې زما شخصي د فامیلی عکسونه اوسي، یا فامیلی نور داسې ویډیوګانې اوسي، یا یو بل شی محرم اسناد اوسي. نو زه نه غواړم چې دا فلش چیرته زه خلاصوم سر به خود خپل په سر خلاص شي. یا د مثال په طور همدې کمپیوټر کې زه درس ورکوم، کله کله ضرورت کېږي چې فلش وصل کوم، داسې باید سر به خود خلاص نه شي. دا یا دې ماته میسج راکړي چې ته غواړې دا خلاص کړي که نه غواړې، او یا دې مای کمپیوټر کې خلاص شي، زه دې لاړ شم هغسې نه خپل په طبیعت باندې خلاص کوم. صحیح ده. نو دا کارونه چې دي دا دې ځینې کېږي. دلته ګوره آټو پلے ورته وایي، آټومیټیکلی پلے. ته چې کله دا وصل کړې خپل په سر چې دا پلے کېږي، دا غواړې نه غواړې. یا تاسو کمپیوټر کې سیډرام د طریق نه سیډي اچوئ، صحیح دا خپل پلے شي که پلے دې نه شي، دا آپشن یې تاسو دې ځینې تغیرات راوستلی شي. پکې دلته چې کله راغلی سیٹنگ کې دا مونږ لسته وو، دلته اوس وګورې اول یې لیکلی دی چې یوز آٹو پلے فور آل میډیا ان ڈیوائسز. یا ڈیوائس ټول ڈیوائسونه، کا فلش اوسي، که کمره اوسي، که چپ ریډر اوسي، هر څه چې زه کمپیوټر سره وصل کوم خپل دې پلے کېږي. زه ورته نه دا کار مه کوه، دا عموماً ټول آن کوي او آف کوي. دا مې سیف کلک که نه، اوس وګورې زه دا فلش دا مې وویستو، بیرته مې وصل کړو، خلاص شو، آٹو پلے وشوه ونه شو. عموماً هر رقم ډیوایس چې زه کمپیوټر سره وصل کوم د نروس سره به هغه پلے کېږي نه. صحیح ده. او که ته غواړې چې نه مشخص څو شیان زه غواړم چې ډیوایسونه غواړم هغه دې پلے شي، نور نه پلے کېږي. بیا راځو دلته، دلته چې راغلی آٹو پلے ته به راشئ. آٹو پلے ته چې راغلی دا آن کوي، دا د ټول دپاره آن، خو مشخص څو شیان زه بندوم. کم شی بندی؟ ګوره ریموویبل ډرایوز یا ډرایو. ریموویبل ډرایو څه ته ویل کېږي؟ دغه فلش ته ویل کېږي، هارډ ډسک، فلش، میموري کارډ، چپ، دا چې وصل کوي. صحیح شو. دلته راغلم زه ورته چې وروره ټیک نو اکشن، دا مې ورته انتخاب کړو. دا چې مې کله انتخاب کړو ورته، دغه نه وروسته لاندې زه لازم ګورو دلته سیف بټنه، دلته دې سیف باندې ما کلک کو. اوس وګورئ هغه بل آپشن مې مان کړی دی، خو دا چې زه قطه کوم بیرته وصل کوم ورسره هیڅ شی نه کېږي. ټیک نو اکشن، کمپیوټر ته ما ویل اس کار به نه ترسره کوي، اکشن به نه اخلي. که ته وایې چې نه ما نه دې پوښتنه وشي چې ته خلاصول غواړې فلش نه غواړې، دلته ګوره یو بل آپشن دی، ما ته وایي آسک می ایوری ټایم، ما نه دې پوښتنه وشي. صحیح ده. دغه نه وروسته مې سیف باندې کلک کو. اوس وګورې زه چې کله دا ډسکنیکټ کوم فلش، بیرته وصل کوم، داس میسج راځي دته ګورې. ما که غواړې خلاص کړي په دې کلک ګوره، ته ما ته وایي سلیکټ چوز وټ هیپنس وت ریموول ډرایوز، په دې کلک دا دا ټو پلی میسج دی. غواړې دا خلاص کړي، غواړې هیڅ څه ونه کړي، دا ګوره دلته میسج مونږ ته راکړي. او که وایي چې نه خپل په سر دې بیا خلاصیږي، نو بیا به دغه آپشن ورته انتخاب کړي. دلته ګوره بل آپشن دی، اوپن فولډر ټو ویو فایلس، دا ما ته خلاص کړه فلش دا ډیوایس چې دا خلاص کړه، زه فایلونه کتل غواړم. نو دا ډېر غلط آپشن دی، دا به نه انتخابوي. صحیح ده. دا مې کلک کړه، دا د خلاص خپل سر. دا کوم کسان استعمالوي، کوم کسان چې لټي نه شي کولی لاړ شي مای کمپیوټر ته، هغه ځینې فلش خلاص کړي وایي فلش واچو چې سر به خود خپله خلاص شي، نو دا کار به نه کوي. دا ډېر زیاتره ځایونو کې ته مشکل پیدا کوي دا آپشن. نو راغلم دلته څه چل مې وکړو، دا مې بیرته هغه آپشن مې انتخاب کړو چې ما نه پوښتنه کوه. صحیح شو، دا مې ورته انتخاب کړو. په همدې شکل وګورئ مختلف نور شیان دي، مثلا کچیری پکچر اوسي، چوز وټ ټو ډو وت ایچ ټایپ آف میډیا، کچیری په هغه یو مثلا پکچر اوسي، دا نور شیان اوسي، یا میموری کارډ سره څه کول غواړي. ګوره میموری کارډ سره دې ځینې بورته آپشن انتخاب کوي. بل سی ڈی، ڈی وی ڈی، تاسو کمپیوټر کې ڈی وی ڈی رام لرئ، یو سی ڈی رام دی، یو ڈی وی ڈی رام دی. سی ڈی رام چې دی صرف سی ڈی پلے کوي تاسو ته کمپیوټر کې، ڈی وی ڈی رام چې دی ڈی وی ڈی پلے کوي دیتا، عام سی ڈی پلے کوي. کچیر سی ڈی رام ڈی وی ڈی رام اوسي، سی ڈی ڈی وی ڈی پلے کوي.
یو بل دی سی ڈی رائٹر ڈی وی ڈی رائٹر هغه دې لپاره استعمالیږي که چیرې تاسو غواړئ چې خپل کمپیوټر کې معلومات دې هغه سی ڈی کې رائټ کړئ رائټ په دې معنی کاپی کړئ ځان سره درمی ساتئ یا ڈی وی ڈی کې غواړئ کاپی کړئ هغه لپاره رائټر استعمالیږي نو که چیرې تاسو سی ڈی وی ڈی کې کوم څه اوسي نو هغه څه رقم آپشن انتخابوي چې شی وکړي نو موږ زیاتره چې مخامخ کیږو دغه فلش سره مخامخ کیږو په دې خاطر په دا مثال درته ورکړو نو دا موږ سره دا ټوپلې موضوعات یا آپشن دی د نن وروسته بل مهمه موضوع هغه دا ده په نوم د بایټ لاکر ډرایو انکرپشن یادیږي دا بیک اپ ان ریسټور لږ ذرا جنجال زیات دی باندې به بل وخت خبرې وکړو بایټ لاکر دې لپاره استعمالیږي بعضې کسان که تاسو ګورئ فلش چې کمپیوټر سره وصل کوي پاسورډ لري خلاصولی نه شي هارډ ډیسک کې وصل کوي پاسورډ لري یا یو ډرایو ته چې لاړ شي هغه باندې کلک کوي پاسورډ لري نه خلاصیږي هغه په دې خاطر چې دې چې نه دوی ته پاسورډ ورکړی هغه ته په هیڅ شی نه شي خلاصولی بغیر د دې نه چې تاسو هغه ډرایو فارمټ کوي یا هغه فلش فارمټ کوي هر څه ته ختم شي نورې کتلی نه شي نو اوس وګورئ زه دا فلش مثلا ما نه ورک شو دا فلش دې کې زما شخصي ډېر معلومات دي هر چاته چې لاسته لاړو بس خبره خلاصه هغه کتلی شي نو زه وایم چې نه وروره دغه فلش ته زه غواړم پاسورډ ورکم چې زما د پاسورډ نه بغیر دا څوک خلاصولی نه شي که ما نه ورکم شي حد اقل استعمالولی خو نه شي هغه زما معلومات ته لاسرسی پیدا نه کړي استعمال دي کې خو معلومات ته لاسرسی پیدا نه کړي نو دا کار موږ د کوم ځای نه کولی شو دلته به راځئ ریکارډ کړئ که نه او ریکارډ کړئ دلته به راځئ بایټ لاکر ډرایو انکرپشن ته به راځئ دیز ته چې راغلی اوس وګورئ ما ته اول وایي وروره ستا کمپیوټر کې فلن درې ډرایو دی یو سی ډرایو دی یو ای ډرایو دی وګورئ ما سره سی ډرایو ای ډرایو شته که نه ما کمپیوټر ته لاړم سی ډرایو او ای ډرایو دی او دا بل خو زما فلش دی یو شي ته متوجه اوسئ چې نیټورک ډرایوونه تاسو نه شي کولی په اسانۍ سره دي نه تاسو هغه قلف کوي نیټورک ډرایوونه دا ډرایوونه چې دي دا د نیټورک دي دا څه وګورئ دلته وبخئ دغه دا دا د نیټورک دی کې تاسو دا دې باندې بایټ لاکر نه شي ان کولی البته که چیرې هغه اصلي سرور نه څوک بایټ لاکر آن کړي بي قلف ته ورکړي دیز نه تاسو نه شي کولی نو ما ته وایي چې تا سره سی ډرایو دی سی ډرایو باندې هم بایټ لاکر آف دی بند دی ته ستا پاسورډ نه دی لګولی ای ډرایو دی په دې دم پاسورډ نه دی لګولی او بل یو فلش دی ریموویبل ډیټا ډرایو دی دام چې دی تا پې پاسورډ نه دی لګولی غواړئ پاسورډ ولګوئ تم بالکل غواړم پاسورډ پہ لګو نو څنګه پاسورډ لګول چې دلته ګورئ یو آپشن دی دغه دې ته نیویګیشن بټن ویل کیږي دی باندې چې کلک دا تیر ډاون ایرکی غونه چې په دې کلک کې داسې آپشن خلاصیږي موږ ته آپشن راغلی هر یو ډرایو ته دې ته راغلم په دې کلک هماغه آپشن راځي دا اوس وګوره زه غواړم دا فلش باندې چې یو کمه پاسورډ ورکمه نو په دې مې کلک وکړو چې کلک دې وکړو ما ته یو میسج راکې وایي ډونټ ریموو یور ډرایو ډیورنګ بایټ لاکر سیټ اپ تر څو چې دا کار روان دی فلش په دې نو باسه چې مشکل پیدا کیږي ورته دته به منتظار کوئ لږ ذرا وخت نیسي ګوره دا دی آپشن راغلی ما ته وایي ته څه رقم غواړئ بایټ لاکر آن کې یوز اے پاسورډ ټو انلاک د ډرایو غواړي پاسورډ ورکې دی فلش ته چې څوک داخلا سي باید پاسورډ ته وغواړي نو تم بالکل پاسورډ ته ورکوم ښه انټر یور پاسورډ ری انټر یور پاسورډ دلته به هم پاسورډ ولیکي دلته به هم پاسورډ ولیکي دوباره خو دلته یو بل میسج موږ ته راکوي ګورئ وایي پاسورډ شوډ کنټین اپر کیس ان لوور کیس لیټر نمبر سپیس ان سمبل وایي کله چې تاسو پاسورډ استعمالوئ کوشش وکړئ پاسورډ کې لیکل چې کوئ دا حروف چې استعمالوئ غټ او واړه حروف مکس استعمال کړئ پکې ام اپر کیس غټ حروف باندې لیکلو کې پاسورډ ام لوور کیس او همدارنګې نمبر هم استعمال کړئ پکې سپیس دا سپیس بٹن دام دا په دې خاطر چې دته مغلق پاسورډ وایي مغلق پاسورډ کوم پاسورډ ته ورکیږي چې هغه کې الفا نومیرک سمبول دا شیان پکې اوسي او اوس نوې آپشن راغلی دی اپر کیس او لوور کیس به استعمالوي یعنی الف با می نمبر می سمبول می غټ واړه حروف به استعمالوي دا مغلق ترین پاسورډ دی چې هکران نه شي کولای به صحیح ده نو زه ورته صحیح ده ما پاسورډ ته ورک چی شیم پاسورډ ته ورک زه ورته پاسورډ ورکوم چې اسات مې ورته ولیکو اول حرف مې غټ ولیکو نور مې واړه ورته ولیکلو دغه نه وروسته شفت مې ونیو آټ مې ورته ورکو او بیا مې چې وکړو درې دوا یو داسې پاسورډ مې ورکړو ګوره ام اپر کیس لوور کیس راغی ام الف با راغی ام نمبر راغی ام سمبول پکې راغی اسات مې ولیکو اول حرف غټ نور واړه سمبول به آټ سمبول مې استعمال کړ یو د درې نمبر مې استعمال کړ پکې ام دا پاسورډ بلان دلته ولیکې دلته بیا راغلم اسات مې ولیکو او شفت ټو مې ووهو آټ
او درې دوه یو دغه نه وروسته نیکسټ باندې کلک کوم. نیکسټ باندې چې کله تا کلک وکړو دغه موضوع دلته چې راځي دا ډېر زیات مهم آپشن دی. بعضې بعضې وخت کې کېدای شي چې ستا نه پاسورډ یاده وزي که نه د یاده سړي نه، نو که دې کې ستا ډېر محرم اسناد یو ډېر مهم معلومات دي، ته مجبور یو رای حل لرې چې هغه فارمټ کې او ټول شیان منځ ځي، او که فارمټ یې نه کې د فلش نه استفاده نه شي کولای، او که فارمټ کې معلومات دې ختمیږي. نو دلته موږ ته یو بل آپشن راکوي، دا آپشن چې دی په نوم د ریکوري یادیږي. ریکوري که چیرې تا نه پاسورډ یاده ووته بېرته غواړې پاسورډ ریکور کې، نو دا آپشن هغه دپاره استعمالیږي. دلته موږ ته یو کوډ راکوي، هغه کوډ باید موږ ځان سره یو محفوظ ځکې وساتو ځان سره، یو کال بعد دوه کاله بعد پاسورډ مې یاده ووته، د دغه کوډ په واسطه باندې زه کولی شم ما پاسورډ بېرته خلاص کړم. نو دلته ماته وایي ګوره، هاو ډو یو وانټ ټو بیک اپ یور ریکوري کی؟ غواړې چیرته دا ریکوري کی ځان سره سیف کې بیک اپ کې؟ غواړې مایکروسافټ اکاونټ کې هاټ میل کې ځان سره سیف کې؟ غواړې کمپیوټر کې سیف کې؟ او که غواړې ډایرکټ پرنټر په واسطه باندې دا پرنټ کې، ته زور ته نه ما سره نه مایکروسافټ اکاونټ شته نه دلته ما سره اوس پرنټر وصل دی، غواړم سیف ټو فایل دا کمپیوټر کې چیرته سیف کړم؟ کوم ځای کې سیف کړم؟ ډیسکټاپ کې سیف کوم؟ په نوم دې شي ګوره بایټ لاکر ریکوري کی، دغه کی ده، دا مې سیف کړ. سیف مې چې کلیک وکړو زما کی هلته څه شوه؟ سیف شوه. دغه نه وروسته وګوره دلته ماته دا نیکس آپشن فعال شو. دې نه وروسته بیا په نیکس باندې کلیک کوم، نیکس باندې مې چې کلیک وکړو دلته دوه آپشن یې راکوي. وایي ته څه رقم غواړې چې دا ستا فلش چې دی قلف شي؟ چوز هاو مچ آف یور ډرایو ټو انکرپټ. انکرپټ یوز ډسک سپیس اونلی. مثلا زما کمپیوټر فلش چې دی شپږ دېرش جی بی دی، دېرش جی بی کې مې پنځه سوه ایم بی یو فایل دی، غواړې فقط هغه ځای ستا قلف شي چې هغه کې ستا ډیټا دا پنځه سوه ایم بی ځای ونیسي، او که نه غواړې ټول فلش ستا څه کې قلف کی؟ دا بیا چې دی لږ ذره وخت نیسي، تیز دی، او دا چې دی لږ ذره سلو دی. زه ورته وایم چې یاره داسې چلو کا ټول فلش زما واخله څکه قلف یې کا. په دې مې کلیک وکړو، نیکس باندې مې کلیک وکړو، صحیح شوه. دوه قسم آپشن دي د قلف کولو دپاره، صحیح ده، د انکرپشن د تطبیقولو دپاره، یو دا دی یو دا دی، صحیح شوه. دا چې دی څه دپاره استعمالیږي؟ بیسټ فور فکس ډرایو آن دس ډیوایس، لکه هارډ ډرایو دپاره چې تاسو کله پاسورډ ورکوئ دا به استعمالوي. او دا چې دی دا ریموویبل موویبل ډیوایس، مثلا ایکسټرنل هارډ ډیسک شو، فلش شو، میموري کارډ شو، دا به استعمالوي. ما هم دا انتخاب کړو، ورته نیکس باندې مې کلیک وکړو، او سټارټ انکرپټنګ یا انکرپشن باندې مې کلیک وکړو، زما هغه څه کیږي دا سورته وایي فلش دی قلف کیږي. دا د سوګرو پروسه روانه شوه، تقریبا اوس فعلاً چې دی صفر اشاریه دوه فیصده مخکې تللی. دې دپاره به حوصله کوئ، صحیح ده، چې دا وګورئ چې دا ډېر مهم موضوع ده. زه راځم تر هغو پورې چې دا څه کیږي قلف کیږي، دا ویډیو ریکارډ پاس کوم چې نور خلک ورسره خسته نه شي بیا. نو دا د دوستانو تاسو وکتو چې دا انکرپشن پوره شو، او زمونږ فلش چې دی دا قلف شو د بایټ لاکر په واسطه باندې. او دغه نه علاوه که چیرې تاسو وګورئ ډیسکټاپ کې هغه فایل چې مونږ د ریکوري فایل په نوم باندې یادېدله، هغه چې مونږ سیف کړل دلته راغلی دی، دا فایل زه بندوم او دلته دا آپشن هم کلوز کوم. راځم مای کمپیوټر ته، ګورم چې زما فلش قلف شوی دی که نه، د بایټ لاکر آیکن په دې باندې آن شوی که نه دی شوی. نو تاسو ګورئ دا دی په زما فلش باندې بایټ لاکر آیکن آن شوی دی. اوس فعلاً زما فلش خلاص دی، که زه دا خلاصوم مانه پاسورډ نه غواړي. ګورئ ډبل کلیک کوم پې، مانه پاسورډ نه غواړي. نو کله چې زه دا رایټ کلیک کوم په دې باندې دا ایجکټ کوم، یعنی د کمپیوټر نه ساین آؤٹ کوم، وی باسمه او دا فلش لرې کوم. چې بیا کله زه خپل فلش کمپیوټر سره وصل کوم، دا تاسو وګورئ، نو اوس په ده باندې دغه قلف آیکن راځي. د نه وروسته که زه اوس غواړم چې خپل فلش خلاص کوم، ما نه به هغه پاسورډ غواړي چې، نو تاسو وګورئ زه څه کوم، په دې باندې ډبل کلیک کوم. چې کله ډبل کلیک کوم ماته وایي انټر پاسورډ ټو انلاک دس ډرایو. نو زه که چیرې هماغه پاسورډ چې ما ورته ورکړی هماغه ورته ولیکم خلاصیږي، خو که چیرې هغه پاسورډ ورته ونه لیکم دا نه خلاصیږي. ګوره ما خپل پاسورډ ولیکو، انلاک باندې مې کلیک وکړو، دا د بایټ لاکر څه شو؟ ما سره خلاص شو. او بخی زما فلش ما سره خلاص شو، یعنی بایټ لاکر ډسیبل شو او زما فلش ماته خلاص شو. بایټ لاکر پکې شته خو هغه پاسورډ انکرپشن ډسیبل کړه ماته. نو که چیرې تاسو وغواړئ چې د خپل پاسورډ چینج کړئ، د دغه بایټ لاکر پاسورډ چینج کړئ، یا دا پاسورډ سخت دی، یا غواړئ بل پاسورډ ورته ورکړئ، یا دا پاسورډ چاته یاد دی بدلوئ، نو دې دپاره به څه چلو کې را به شئ کنټرول پنل ته. کنټرول پنل ته چې راغلئ
دلته بیرته بایټ لکر ډرایو انکرپشن ته راشي. دلته چې راغلی بیا به ما خپل ریموول ډرایو ته راشي. دلته چې راغلی ګور یو کمانډ په نوم د چینج پاسورډ. که چیرې تاسو په دې باندې کلیک وکړئ تاسو اول اولډ پاسورډ غواړئ. اولډ پاسورډ زما داو زه ورته لیکم او نیو پاسورډ ته ورکوم. صحیح ده، بیا مې نیو پاسورډ ته ورک اسد 8123 اول حرف غټ او دغه نه وروسته چینج پاسورډ باندې مې کلیک وکړ. چینج پاسورډ چې کله تاسو کلیک کړئ ستاسو پاسورډ څه کیږي؟ چینج کیږي. خو یو څه ته متوجه اوسئ چې پاسورډ ستاسو باید د 8 حرفو نه کم نه اوسي. تاسو کولی شئ دا پاسورډ د 8 نه نیولې تر 256 کرکټرو پورې ورته ولیکئ. که هغه کې اپر کیسي که لوور کیسي که فرق نه کوي، که سمبول اوسي که لیټر اوسي، یعنی دا کمبینیشن باید ولري او د 8 حرفو نه باید کم نه اوسي. اوس زه دا کلوز کوم. دام چې کله کلوز کړ راځم اوس تاسو وګورئ خپل بایټ لکر بیا رایټ کلیک کوم، دا ایجټ کوم، دا فلش د کمپیوټر نه دام لرې که فلش بیرته وصل کوم. بیرته نو اوس څه کوم؟ کوشش کوم چې دا خلاص کوم. چې کله دا خلاصوم ګورئ هغه زوړ پاسورډ باندې دا نه خلاصیږي. ماته اسد اول حرف مغټ ولیکو 8321 ولیکم، ورته دا کار نه کوي. پاسورډ ستاسو غلط دی. خو که چیرې زه نوی پاسورډ ولیکم 68 ولیکم 8123 ورته ولیکم دغه نه وروسته انلاک باندې کلیک کړم زما پاسورډ ډسیبل کیږي، انکرپشن ډسیبل کیږي او زما فلش ماته خلاصیږي. بله خبره دا ده که چیرې موږ نه پاسورډ زموږ له هیره ووځي نو بیا څنګه کولی شو مونږ خپل فلش بیرته خلاص کړو؟ یعنی وشو کولی چې خپل فایلونه د فلش څخه واخلو یا په همدې شکل نور کارونه ترسره کړو. نو زه دا بیا د خپل فلش رایټ کلیک کوم، ایجکټ کوم، دا دا مې فلش مې لرې کړ کمپیوټر نه، بیرته مې وصل کړو. صحیح شوه، فلش مې وصل کړو، دا میسج مې بند کړو، دا بل میسج مې بند کړو. اوس که چیرې زه وغواړم چې مثلا دا فلش خلاص کړم، د مثال په طور زه پاسورډ ته ورکوم، دا کار نه کوي. وګورئ ما ته ستاسو پاسورډ غلط دی. نو که چیرې زه وغواړم چې دا ریکاور کړم، دا د څه په واسطه موږ ریکاور کولی شو؟ که ستاسو په یاد وي کله چې موږ خپل فلش باندې بایټ لکر آپشن آن کوله، یعنې دام انکرپټ کوله، موږ ته یو فایل راکړ د ریکاوري فایل په نامه باندې. موږ ته ویل چې دا تاسو چیرته ځان سره سیف کړئ، هغه موږ په ډیسکټاپ کې سیف کړئ. دا فایل چې ګورئ دا هغه د ریکاوري فایل دی، مخکې مې هم خبرې په ده باندې کړې وې. نو موږ د دغه ریکاوري کی په واسطه باندې چې دلته لیکل شوي د دغه په واسطه باندې کولی شو خپل ډرایو بیرته انلاک. که چیرې موږ نه زموږ پاسورډ د ډرایو د یو اس بی له یاده وتلی چې کوم پاسورډ موږ ورکړی، دا به تاسو رایټ کلیک کوئ، کاپي به کوئ. دا هم چې کاپي کوو دا به بند کوئ. بیرته زه راځم مای کمپیوټر ته. مای کمپیوټر ته چې راغلی په دې باندې کلیک وکړئ. د مثال په طور تاسو پاسورډ ولیکو غلط و او موږ ته میسج راکړ چې د پاسورډ انټرډ از انکوریکټ. د نه وروسته که غواړئ دا بیرته تاسو انلاک کړئ، د مور آپشن ته وراشي. مور آپشن ته چې راغلی دلته ګوري لیکلي انټر ریکاوري کی او دا ریکاوري کی هغه نوټ پټ فایل کیو چې ما مخکې کاپی کړو. دلته به تاسو په دې باندې کلیک وکړئ او هغه به پیسټ کړئ. زه کنټرول وی کلیک کوم تر څو ریکاوري کی څه شي ماته پیسټ شي. چې کله تاسو دا پیسټ کړو انلاک باندې مې کلیک وکړو ستاسو فلش به څه شي؟ انلاک به شي. وګورئ فلش موږ ته انلاک شو. زه کولی شم فلش خلاص کړم، فایلونه ته کاپی کړم، فایلونه ورته کاپی کړم، فلش خپل نور کارونه ترسره کړم. نو په دغه شکل تاسو کولی شئ خپل هغه پاسورډ ریکور کړئ. که چیرې ستاسو پاسورډ له هیره وتلی د څه په واسطه باندې؟ د دغه بایټ لاکر ریکوري بایټ لاکر ریکور کی فایل په واسطه باندې چې موږ په ډیسکټاپ کې سیو کړو او دلته به صرف تاسو دغه ریکوري اخلي. خو که چیرې تاسو دا نه اخیستئ نو بیا ډیره مشکله ده چې تاسو دا خلاص کړئ. شته دي بازار کې بعضې سافټویر پیدا کیږي چې دغه په واسطه باندې تاسو دا کولی شئ، خو نسبتا مشکله ده. بیا بعضې وخت کې تاسو کیدای شي مجبور شئ چې خپل فلش فارمټ کې ټول ډیټا له منځه یوسئ. نو که چیرې غواړئ چې تاسو دغه خپل فلش نه دی دغه بایټ لاکر آپشن بیخي ختم کړئ، لکه تاسو وګورئ بایټ لاکر آپشن شته دی که نه، نو زه غواړم چې بیخي دا د بایټ لاکر آپشن دینه ختم کړم، لرې کړم. د دې لپاره به څه وکړئ؟ بیا به لاړ شئ کنټرول پنل ته. کنټرول پنل ته چې راغلی بایټ لاکر ډرایو انکرپشن باندې به کلیک وکړئ. دلته چې راغلی بیرته به راشي همدې آپشن ته. دلته چې راغلی ګوره دلته یو کمانډ دی په نوم د ټرن آف بایټ لاکر. نو که چیرې تاسو غواړئ چې بایټ لاکر آف کړئ، د دې په واسطه باندې تاسو کولی شئ بایټ لاکر څه کوي؟ ختم کوي. خو که چیرې تاسو غواړئ پاسورډ ریموو کوي، پاسورډ نشي ریموو کولی. یو حالت کې ریموو کولی شي چې تاسو یو بل انکرپشن میتود په هغه باندې آن کړئ، مثلا سمارټ کارت آن کړئ یا بل شي. دغه نه وروسته تاسو کولی شي د فلش نه د بایټ لاکر آپشن لرې کړئ او سمارټ کارت په واسطه باندې تاسو هغه انبل یا انکرپټ او ډیکرپټ کړئ. ګورئ زه چې کله پرې کلیک کوم ماته تاسو نشي
ځکه چې سیکنډ میتود تاسو نه دی آن کړی، بل میتود په د آن کې بیا تاسو کولی شئ پاسورډ ختم کړئ. بل زه اوس غواړم چې صرف دا څه کمه بایټ لاکر څه کمه آف کوم، په دې باندې کلک کوم. چې کله په دې کلک وکړو ټرن آف بایټ لاکر باندې کلک وکړئ، چون ستاسو اوس دا فلش تیار آن دی که نه، نو تاسو به لږ زر صبر وکړئ. ستاسو د فلش څخه به بایټ لاکر آپشن څه شي هغه به ډسیبل شي، نو تاسو به په نورمال شکل باندې کولی شئ خپل فلش خلاص کړئ، فایل نور ته کاپی کوي او په همدې شکل باندې فایل نور نه ډیلیټ کوي یا فایل نور ترینه کاپی کوي. دا ټول کارونه ډیر په اسانۍ سره کولی شئ. ته به لږ زر صبر کوئ، تقریبا 99% دا پروسه تکمیل شوې ده، یو تقریبا د 1% نم کم پاتې دی. نو په دې شکل باندې تاسو کولی شئ خپل بایټ لاک فلش چې تاسو په هغه باندې بایټ لاکر ان کړی پاسورډ ورته ورکوي، پاسورډ یې ختم کوي، بایټ لاکر آپشن پہ انیبل کوي او بایټ لاکر آپشن بیرته ډسیبل کوي. تقریبا 99.9% شوی دی. نو لږ به نور هم صبر وکړئ. تاسو په دغه متوجه اوسئ چې کله تاسو فلش انکرپټ کوئ یا ډی کرپټ کوئ، په هغه حالت کې تاسو فلش ونه باسئ. یا ته که فلش هم وویستو یا فایل هم په هغه حالت کې ډیلیټ کول یا کاپي کوله، نو کېدای شي ستاسو د فایل د ډیلیټ کېدو امکانات منځته راشي، یا ستاسو فایل ډیلیټ شي، یا ستاسو فایل خراب شي، او یا ستاسو فلش خراب شي. نو کم حالت کې چې تاسو انکرپشن ډیکرپشن کوئ په فلش باندې، هغه حالت کې به فلش د کمپیوټر څخه نه وباسئ. نو دا مې کلوز کو، دا پروسه تکمیل شو. ستاسو راشي وګورئ، زما فلش بایټ لاکر آپشن نه لري. نو که چیرې تاسو غواړئ بیرته دې باندې بایټ لاکر آپشن آن کې، بیا به راځئ لکه د پخوا غوندې بایټ لاکر آپشن ته به راشئ. هماغه پروسه چې مخکې موږ اول کې تعقیب کړو، هماغه پروسه به دې باندې تاسو تطبیق کړئ. نو دا دوستانو زمونږ د نن ورځې درس. که چیرې بیا هم ستاسو سره کوم سوال وي، کولی شئ ما سره خپل سوال د واټساپ د طریق نه شریک کړئ. او که زما نور درسونه هم پکار وي، دا زما د یوټیوب چینل دی، دلته مراجعه وکړئ. مختلف پروګرامونه ما ریکارډ کړي، کولی شئ هغه ډاونلوډ کړئ، آنلاین یې وګورئ.